دلوی سیکتان تالا پنامه سلامونه گرانو زدکه ون کوپ دی لسی تول رو غرمت هو سیگی او خپل درسونه په ډیری مینی سره تکرار او تمرین کری گرانو زدکه ون کوپ تیره ویدیو کی مو راغلو او په اوروزی نظمونو باندې مو خبری وکړي گرانو زدکه ون کوپ مو تاسی په نصر باندې هم خبری کړي وی په ولسی نظمونو کی مو نصر هم ویلی و چې نصرونه هم د نسلونو ترمنځ یو تر بل شي کیږي دغه نسلونه انتقالیږي او له یو نسل څخه بل نسل ته لیږدول کیږي موږ نصرونه په دوه ډوله لرو یا هم دغه نصرونه چې دي دوه ډوله دي کوم نصرونه یو ساده نصرونه دي لکه په تیره ویډیو کې چې موږ یوازې هماغه ساده برخې وکتلې او بل هنري نصرونه دي چې موږ غواړو نن په هنري نصرونو باندې خبرې وکړو دا چې هنري نصرونه څه دي او له ساده نصرونو سره څه توپیر لري پښتو هنري نصر ده دغه پښتو هنري نصر په پښتو ادبیاتو کې او د نړۍ په ادبیاتو کې ژبو او ادبیاتو کې له شلمې پیړۍ یا هم د شلمې پیړۍ په شلمو کلونو کې دا شروع سوی ده داسې د یو ځانګړی قالب لري یا ځانګړی حالت لري دغه هنري نصرونه چې د لیکوالۍ هغه ځانګړي خصوصیات یا ځانګړي ځانګړنې چې دي هغه باید لیکوال پکې مراعات کړي لیکوال باید داسې یوه لیکنه وکړي یا په داسې شکل سره هغه حالات هغه پیښې راوړي په داسې الفاظو دغه پیښې او حالات بیان کړي چې لوستونکی او اورېدونکی خپل ځان په دې صحنه کې احساس کړي یعنې کله چې زه دا هنري نثر لولم داسې حس وکړم چې زه همدا اوس په همغې صحنه کې واقع یم او هغه حالت ګورم یعنی مقابل لوری چې کله دغه مقابل لوری چې دغه اوري یا یې ویني نو دغه مقابل لوری په عواطفو کې باید شی رامنځته کړي خوځښت رامنځته کړي یعنی که خوشحاله وي او دغه هنري نصر دی واوري نو ده په عواطفو کې یو ډول خوځښت راسي یا غمجن کړي او یا یې هم لا خوشحاله کړي په دې برخه کې لیکوال له خپل تخیل نه باید کار واخلي ښکلې کلمې راوړي او تشبیهات راوړي د جملو رواني باید پکې وي او خپل مقصد په داسې شکل یا د خپل د مقصد بیان په داسې شکل سره راوړي سي هغه څوک سي دغه اوري یا یې لولي هغه وپوهوي دا څو دانې سیما وویل تخیل ښکلې کلمې تشبیهات رواني او د مقصد بیان دا په هنري نثر کې څه شی ده شرط ده او بل لیکوال په دې برخه کې محتوا ته باید داسې ځانګړې پاملرنه وکړي چې دغه محتوا په دې څو ځانګړنو کې له منځه لاړه نه شي او د محتوا او د شکل تر منځ هغه رابطه یا اړیکه وساتي یعنی په هغه شکل کې سی غواړي دی همغه لیکنه وکړي همغه محتوا باید په همغه شکل کې راولي د لومړني ځل لپاره دغه پښتو هنري نثر چې دی په پېښور کندهار کې رامنځته سو هم په پېښور کې او هم په کندهار کې بیا په کابل کې دی وده وکړه سي له لومړنیو سلاریو څخه یې مولوي احمد دی چې په پښتو ژبه کې د پښتو ژبې تدریس لپاره یې هم کار کړی و او د ګنج پښتو په نامه باندې یو اثر لري چې ډېر زیات ښایسته نثرونه دي پکې وروسته له مولوي احمد نه میر احمد شای رضواني دی چې تدریسي کتابونه هم لري او د ده نثري برخه کې کوم اثر چې دی هغه شکرستاني افغاني دی وروسته له دوی څخه منشي احمد جان دی سي د قاموسونه هم لیکلی دی او د هغه دغه اثر یې هم لیکلی دی د هنري نثرونو په وده او پراختیا کې هغو مرکزونو سي ونډه درلوده یا یې رول درلود هغه پښتو مرکه وه ادبي انجمن و او پښتو ټولنې وي سي دغه درې مرکزونه اوسې د پښتو په دې هنري نثر په ودې او پراختیا کې ډېر زیات کار کړی دی وروسته له دوی نه صالح محمد هوتک دی چې صالح محمد هوتک په تعلیمي او بل په همدې شکل سره په تعلیمي او روزنیزه برخه کې یې کار کړی ده او نثرونه یې رامنځته کړي دي چې وروسته له دوی ډېری لیکوالانو او شاعرانو کار کړی ده او هنري نثرونه یې رامنځته کړي دي له هغوی جملې څخه ګلپاچا الفت دی صدیق الله رښتین دی سین غوره نثرونه دی ګلپاچا الفت پسرلي وږمې د رښتین
د زړه خواله د بینوا یا عبدالروف بینوا ده. سی دغه برخه د شلم پیړۍ کې په پښتو ادبیاتو کې هم رامنځته سوه او ډېره بډایه برخه ده. د هنري نثرونو توپیر له ساده نثرونو سره څه ده؟ هنریت دی. یعنې هنري نثرونه چې دي څه شی لري؟ هنریت لري. سلری هنریت لري. که دغه هنریت نه یا دغه په عواطفو کې بدلون نه وي، نو موږ دې ته هنري نثر نسو ویلی. د دې لپاره سی په موضوع لا هم ښه پوه سو او دغه موضوع ښه درک کړو، دلته موږ ته یو هنري نثر راوستی دی چې هغه به موږ ولولو او وبه ګورو چې د دې هنري نثر مطلب څه دی، څه دی هدف یې، څه دی موخه یې، څه ده او موږ ته غواړي څه بیان کړي. آیا د دې په اورېدلو سره یا د دې په لوستلو سره زما او ستاسو په عواطفو کې، په احساساتو کې کوم بدلون راځي که نه؟ د دې لپاره سی دا ولولئ، د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ او د کتاب پی ډي اف ځان ته ډاونلوډ کړئ. لارښوونکی: له فریب او دروه سره ناشنا وم، مکر او چل مې زړه ته لاره نه درلوده، دروغ مې نه پیژندل، د ژوندون د لویې لارې مسافر وم، له پرایشانه خوبه راپاڅېدم، قافله ډېره پر مخ تللې وه، یوازې زه وم چې د لارښوونکي په انتظار مې لویې لارې کتلې. ډېر راغلل تیر شول، مګر یوه هم د زړه سوي په سترګو راته ونه کتل. ځینو به د ګوتو په اشارو لار راښودله، خو د ګوتو د اشارو لارې ډېرې اوږدې وي. ځینو به د دې لپاره چې ځانونه په ما وساتي، زه به یې له ځان سره روان کړم، خو چې خطر به تیر شو نو بیرته به یې زه پر لویه لاره پرېښودلم. دوی به لاړل همداسې د لارښوونکي په انتظار، د ژوندون په لویه لار کې ولاړ وم. څو ته راغلې، زه دې تر لاس ونیولم، زه هم په پاک زړه په تا پسې روان شوم، او د لارې د موندلو په غرض مې ستا لمنه ټینګه کړه. هرې خواته به چې تلې در پسې تلم، او تا هم ما ته د لار موندلو ډاډ راکاو. ناڅاپه موسمي توره وریز پیدا شوه، باران او ګلۍ ورېدل شروع شول، آسمان او ځمکه په خروش راغلل، لارې ګډې وډې شولې، خو زه ډاډه وم چې تا غوندې لارښوونکی لرم، او تا ته مې سترګې وې چې د زمانې په دې توره دربیله کې به لار راوښیې. مګر په هماغه حال کې تا په ډېرې حیرانتیا مخ راواړوه او له ما څخه دې پوښتنه وکړه چې اے مسافره، لار راوښیې، لاره کومه ده؟ هغه وخت نو زه پوه شوم چې زما د ژوند د لارې لارښوونکی یوازې زه یم، او باید زه په خپله لارښوونه وکړم. نو ګرانو زده کوونکو، دا اوس موږ او د تاسې لوست، موږ راغلو پښتو هنري نثرونه مو ولوستل چې له شلمې پیړۍ نه پیل و. دلته لیکوال باید هغه حالات او په داسې الفاظو بیان کړي وای سي موږ خپل ځان په هماغه صحنه کې احساس کړی و، په عواطفو کې خوځښت باید راوستی وای، تخیل، ښکلي کلمې، رواني تشبیهات یې باید پکې راوړي وای، شکل و محتوا ته باید پام کړی وای. او ډېری لیکوالان او شاعران دي چې هم د پېښور او هم د افغانستان په دې برخه کې کار کړی دی او پښتو هنري نثرونه یې لیکلي دي. لکه د زړه خواله کې یو داستان یې هم یوه لنډ ادبي ټوټه ده چې لکه د زړه خواله کې چې د عبدالروف بینوا اثر ده، یوه ادبي ټوټه ده چې د دوه مخي کسانو په اړه یې ویلې ده. نو موږ دلته ولیدل چې د لارښوونکي مطلب څه و، او کله چې ما دا لوستل ما دا حس کول چې زه همالته یم او په هماغه لاره باندې روان یم، یا مې څوک تر لاس نیسي او ما څه شی کوي هماغه لاره راته ښیي. تاسې وکتل چې هنري نثرونه داسې یو ځانګړتیا لري، دلته هم تخیل په پکې، هم ښکلي کلمې وي، تشبیهات و پکې، رواني هم و پکې، پیچلتیا نه وه، او مقصد یې هم بیان کړ دا چې زه د خپلې لارې راښوونکی یم، تاسو د خپلې لارې لارښوونکي یاستئ. نو دا اوس موږ او د تاسې لوست، د دې لپاره چې په درس لا هم ښه پوه شئ، تاسو کولی شئ درس یو ځلې بیا هم تکرار تمرین کړئ، دغسې ادبي ټوټې پیدا کړئ او له موږ سره یې هم شریکې کړئ په کومنټ کې، او د هنري نثرونو په اړه نور هم معلومات راسته راوړئ او هغه هم له موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. د دې لپاره چې نورې ویډیوګانې لاسته راوړئ، دا ویډیو درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.